په میاش کې یو ځل خامخ خپل موبایل سیف موډ ته اړوي. سیف موډ دا څه ته وایي؟ جی ها، موږ چې کوم موبایل استعمالو دا نارمل موډ دی، ټیک شو؟ کوم اپلیکیشن چې تاسو دې ته ډاونلوډ کوئ، څه پکې کوئ، دغه نارمل موډ دی. خو په دې موبایل کې یو موډ دی چې هغې ته وایي سیف موډ. سیف موډ په میاش کې خامخا د 15 منټو دپاره آن کوئ او خپل موبایل په سیف موډ کې چلوئ. اوس به تاسو ته وایي چې د دې سیف موډ فائدې څه دي. دا هغه سیف موډ دی، د دې هدف فائدې دي چې دا ستا د موبایل ٹربل شوٹنگ کوي. یعنی ستا په موبایل کې چې څه غلطیانې وي، څه هم پرابلم وي، څه مسله وي، دا سیف موډ د هغې علاج دی. ستا موبایل هینګ کیږي، ستا موبایل ګرمیږي، ستا موبایل چارجنګ صحیح نه کوي. یعنی مطلب ستا د موبایل هر هغه مسله چې ستا په موبایل کې کیږي، یعنی ته اپلیکیشن کلاوي هغه نه کلاویږي، ډاونلوډنګ مسله ده، هر قسم ایپ دی ته بورځې سیف موډ ته. اوس که تاسو وایئ چې د سیف موډ طریقه څنګه ده، نو بالکل اسانه طریقه ده. دا نه چې یا ما به تاسو ته مخکې ویل چې دې کوډ ووهئ، هیڅ هم نشته. رې په 2 سیکنډه کې سیف موډ آن کوي او په 2 سیکنډه کې سیف موډ آف کوي. که ویډیو مو خوښه شوه لازم به لایک راکوئ او د خپلو ملګرو سره به ضرور شیر کوئ. راځئ زموږ سره چې څنګه به مونږه سیف موډ آن کوو او څنګه به آف کوو. اوس تاسو ګورئ چې زه خپل دا موبایل سیف موډ ته څنګه اړوم. هر موبایل انډراید فون چې وي د هغې دپاره تاسو په ګوګل کې سرچ کولی هم شئ چې مونږ به خپل موبایل سیف موډ ته څنګه اړو. دلته کې به خپل برینډ ولیکئ. مثال په طور ستاسو د موبایل څه برینډ دی، یعنی ما سره دی 51، صحیح ده؟ او لاندې به دلته کې به اوسه ولیکئ سیف، ٹھیک شو؟ په انګلیش کې ولیکئ سیف موډ، سیف موډ آف یا ټرن آف آف. ګورن دا به تا طریقه ښیي. ګورو ته ینه دا تا ته طریقه ښیي. یعنی هر موبایل چې ته په ګوګل کې دلته سر کې خپل د موبایل برینډ نوم او سیف موډ، صحیح ده؟ نو دا به تا ته دلته کې راوالي چې ستا موبایل څنګه کیږي. مطلب دا رے پریس ان هولډ د پاور کی، ټیپ ریسټارټ، یعنی ټول طریقه تا ته ښیي. یعنی دا خبره نه ده چې دا د کم موبایل لپاره وي او دا کوډ ده، هغه کیسې نشته. راځئ زره دې خپل موبایل سیف موډ آن کوم. ګورې وته وای فای ار څه چلیږي، اپلیکیشن تاسو ته ښکاري. دا وګورئ د اپلیکیشن دا ټول یو شانتې دي، صحیح ده؟ زما په دې موبایل کې لږه مسله ده چې دا چارجنګ صحیح نه کوي، ٹھیک شو؟ اوس زه دې خپل موبایل سیف موډ آن کوم. نو اسانه طریقه به سوکو دا موبایل به زه بند کوم، یا تاسو له دې ځای نه بندولی شئ. دا بټن چې دسې وای بندیږي، ٹھیک شو؟ که داسې نه وي نو داسې به دا بر آیکن ښکاري، په دې به کلیک کوي، ٹھیک شو؟ په دې باندې به جوخ کلیک کوي، لکه یو ټیک پنه کوي. ګورئ ودیل دو جوخ مې بي کلیک کو او دا سیف موډ راغی کنه. ټیپ اگین ټو ریسټار یور فون. اوس په دې باندې یو کلیک کوم، زما موبایل بند شو. دا به اوس سیف موډ ته اوړي. نو ګورئ دا اوس مونږ ګورو چې دا سیف موډ ته څنګه اوړي، ٹھیک شو؟ باقاعده طور باندې په دې باندې به دلته لیکلی مې، دلته به اوس رام شي چې سیف موډ، ستا موبایل اوس په سیف موډ کې دی، ٹھیک شو؟ انده زما سیمسونګ گلیکسی A51 دی. دا هر موبایل برینډ چې کوم دی به تاسو په ګوګل کې سرچ کوئ چې دا غیسه طریقه ده. که ویوو وي، که ټیکنو وي، که سیمسونګ وي، هر قسم انډراید آیفون ټول، ٹھیک ده؟ نو مطلب په دې کې تاسو په اسانه طریقه باندې خپل موبایل سیف موډ ته اړوئ. تاسو ته ما سیف موډ فائدې وښودلې چې دغه که چېرې ستاسو موبایل چارجنګ مسله کوي، ګرمیږي یا مطلب هیټنګ کوي، دغه شانتې هینګ وي ستاسو موبایل، ٹھیک شو؟ نو دا دې واحد حل. اوس ګورئ دا اوس آن شي. نو ګورئ اوس زما موبایل دا د لاندې سیف موډ راغی. اوس دا زه واپس چې کوم دی هغه کومه آن کومه. اوس زما موبایل سیف موډ کې آن شو. دا رے سیف موډ، ٹھیک شو؟ سیف موډ کې شو. اوس دلته کې مونږ ورځو په دې کې هر څه کار کوي. دا نه چې یاره وای فای هم پکې کار کوي، یعنی مطلب په دې کې اوس هر څه کار کوي. دا نه چې په دې کې اوس وای فای کار نه کوي، دا بدري کوي، دا فلایټ موډ بدري کوي، وای فای آن کوي، بالکل به کار کوي، هغه دی نټم کار کوي هر څه. خو د دې فائدې داری چې دا ستاسو موبایل ریفرش کوي، یو قسم د ریفرشنګ موبایل لور کوي، ٹھیک شو؟ اوس دا رے موبایل په سیف موډ کې دی. اوس زه وایم چې دا سیف موډ دری کوم. دا رے سیف موډ ازان. دا میسج بیا تاسو ته راشي. نو دا اوس تاسو دې ځای نه آف کولی هم شئ. ګورو ته په دې ځای کې خو دا 15 منټه پاره پرېږدئ. په سیف موډ کې موبایل استعمالوئ د 15 منټو دپاره، ٹھیک شو؟ اوس دا زه واپس آف کوم. نو په دې به کلیک کوم او دا ټرن آف ته ښکاري. په دې ټرن آف په کلیک کوي. اوس که سړی وایي چې ماته خو دا میسج نه راځي، نو زه به څه کوم؟ دې ځای نه به وځئ او دلته به راشئ. بیا به موبایل چې کوم دی څه کوي؟ موبایل به څه کوي؟ ریسټارټ، ٹھیک شو؟ واپس موبایل ریسټارټ کوي. ګورو ته واپس موبایل ریسټارټ کوي. اوس په دې سیف موډ چې کوم دی په خپل اتوماتیکل تلی او موبایل به واپس نارمل موډ ته راشي.
دا زم سره وښ کولاو شو، زما موبایل سیف موډ ختم شو هینه لاندې، اوس زه خپل موبایل کولاو اړو ٹھیک شو. اے دا اوس نارمل موډ دی، صحیح ده، دا زموږ سمپل نارمل موډ دی. او هغه چې کم دی په دې اوس ځینې کسان ویلته کې یریږي چې زما د موبایل تصویران لاړ شي، ډیټا به لاړه شي، یا به اپلیکیشن ډیلیټ شي. نه، هر څه به اقا شانتي، څه چې کم اپلیکیشن چې پکې دي، څه دي چې پکې کړي، حتی کې چې تا کمی فولډرې کولاو کړي دي، په دې ځای کې هغه ټولې به یې دام نه دي تلي. یعنی کم په بیکګراوند کې چې کم هغه دي، هغه هر څه پکې دي. مطلب دا ستا د موبایل یو پروټیکشن کوي، مطلب هغې نور سهارا ورکوي، ټبل شوټینګ کوي، صحیح ده. که ویډیو مو خوښه وي لازم یې لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ، او د داسې ویډیوګانو دپاره زموږ سره ځان جوړ کړئ چې تاسو دغه شانتي ویډیوګانې ملاویږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.